अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद है तاسو بخیر डियर फ्रेंड्स د آنلاین ارننګ یو بل ویډیو نن زستا سره مخاطب یم چې تاسو به آنلاین ارننګ د اپلیکیشن نه څنګه کوئ او په څو طریقو باندې تاسو آنلاین ارننګ کوئ او د دې اپلیکیشن نه تاسو ویډرا څنګه کوئ د دې اپلیکیشن نه تاسو څومره پیسې ډیلی ویډرا کوئ او د دې اپ نه تاسو منتلی څومره ویډرا کولای شئ بلکې 1280 روپے یا 1500 روپے پورې تاسو ډیلی په دې کې ګټلای شئ او د دې نه تاسو ډیر ایزیلی هغه ویډرا کولای شئ نو دوستانو فرست اف آل که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز تاسو صرف په یوټیوب کې رائټ کړئ پښتو ارننګ ټیپس چې پښتو ارننګ ټیپس تاسو رائټ کړئ نو تاسو ته دا چینل راشي نو په دې کې تاسو ته د ارننګ ډیر زیات ویډیوز ملاويږي او ورسره د هغې سره د انفارمیټیو ویډیو ملاويږي نو دا تاسو هم چیک آوټ کولی شئ د هغې سره دوستانو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ بل نوټیفیکیشن ورسره ضرور پریس کړئ چې تاسو ته زما نیو ویډیو ملاويږي ښه دوستانو د دې نه بعد چې کوم اپلیکیشن دی هغه اپلیکیشن طرف ته موږ ځو هغه اپلیکیشن دی د هغې نوم چې کوم دی کویز والټ چې کوم دی نو په دې کې به موږ خپل ساین اپ جوړ کوو چې کله فرست اف آل تاسو په ساین اپ باندې کلیک کوئ دلته به تاسو خپل فل نیم منشن کوي دلته ایمیل دلته فون نمبر دلته پاسورډ دلته کنفرم پاسورډ که دلته ریفرل کوډ هغه ریفرل کوډ باندې به دغه شی بیا به ساین اپ باندې کلیک کوئ نو تاسو بیا د هغې نه بعد به بیا په لاګین او خپل ایمیل به ډایرکټ کوئ زه خپل فیل کوم تاسو خپل فیل کوئ دوستانو نو زما اکاؤنٹ آلریډي ما کریټ کو په دې اپلیکیشن کې نو که تاسو دلته وګورئ دوستانو نو ما ته ډایرکټلی 50 پیسې چې کومې دا ما ته ملاو شوې 50 پیسې صرف ما ته په لاګین باندې راغلې تاسو دلته چیک آوټ کولی شئ نو څنګه چې تاسو لاګین کوئ نو تاسو ته 50 پیسې ملاو شي ښه دوستانو اوس په دې باندې کار څنګه کېږي دغه کار طریقه که کار زه تاسو درښیم ارن ویت کویز په دې به موږ کلیک کوو بیا په سټارټ ناو باندې کلیک کوو چې کله په سټارټ ناو باندې کلیک کوو نو دلته ګورئ دلته زموږ سره سیکنډ دی په هغه سیکنډ کې به تاسو خپل دا سلیکشن به کوئ تاسو بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک کوئ بیا داسې سلیکشن به وکړئ نیکسټ بټن داسې نو دلته نیم ود پروفیټ محمد پیس بی اپان هیم هی واز ډاټر اف عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دې کې دا کوېسچن دی هغه کوېسچن به ورکوئ حضرت علی رضی الله عنه واز دې کې تاسو چې کوم دي دا دې کې یو رایټ کوېسچن چې کوم دی هغه به تاسو سلیکټ کوئ بیا دې په دې کې ګوره دې کې به تاسو خپل کوېسچن سلیکټ کوئ د هغې په ذریعې باندې به تاسو ته خپل په دې باندې په کویز باندې ایرن ملاویږي بیا د ډیلی ریوارډز په ډیلی ریوارډز کې به تاسو په پلی بټن باندې کلیک کوئ چې کله په پلی بټن باندې کلیک کوئ نو تاسو به دلته په یو بټن باندې بیا پریس کوئ چې کله پریس کوئ نو دلته تاسو ته وایي کنګریچولیشن یو ارن 5 ریس 5 کلیم اٹ ناو نو دلته تاسو وګورئ زما سره څو شو 55 پیسې شوې اشاریه 55 دا اشاریه 55 روپیز زما چې کوم دی دا زما سره 55 روپۍ شوې بیا د پبلیک کویز چې دی دا کمنګ سون دی په دې کې دا را روان دی ویډیو ټیوټوریل دی په دې کې تاسو خپل ډفرنټ ویډیوز چې کوم دي هغه د دوی واچ کولی شئ په هغه ویډیو باندې دوی ته تاسو سبسکرایبر ورکولی شئ او هغه ویډیو چې کله واچ کوئ نو په هغې باندې تاسو ته خپل ارننګ د هغه ملاویږي ښه د هغې نه بعد چې بیا موږ بیک شو نو دوستانو بیا په دې کې دی ریس 5 گیمز په دې باندې چې تاسو کله کلیک کوئ RS 5 گیمز نو په دې کې تاسو ته آیفون 3 پرو میکس د پرایسز دي د دې پارټیسپیشن دي په ډفرنټ وینر اناونس دي په دې کې تاسو ته دا ملاویږي ښه دوستانو په دې کې بیا تاسو ته که وګورئ نو په سپورټ یا په دې کې که تاسو په دې ځین کې آپشن باندې کلیک کوئ دلته تاسو نو دلته تاسو ته پروفایل کنټینټ نوټیفیکیشن او ټرانزیکشن هسټري چې کوم دی هغه هم درکوي خو انوایرنټ فرینډ باندې تاسو ته هم د دې نه دا کوډ تاسو کاپي کولی شئ یا تھرو سوشل میډیا تاسو دا په دې کې خپل د ملګري چې کوم دی خپل فرینډ چې دی هغه تاسو انوایټ کولی شئ او په هغې باندې تاسو ارننګ کولی شئ ښه بیا ویډرا آپشن کې دی خو تاسو وګورئ په دې کې دوستانو 2 آپشن ورکوي زه چې کوم ویډیو هم تاسو ته شو کوم نو په هغې کې به خامخا زه تاسو ته لایو ویډرا آپشن در کوم چې ویډرا لایو آپشن نه وي نو زه هغه ویډیو بالکل نه به اپلوډ کوم وجه دا ده چې مین شی زموږ مین مقصد چې دی هغه ویډرا دی نو په دې کې تاسو کتلی شئ دوستانو دلته تاسو د جیس کیش نمبر هم منشن کولی شئ تاسو ایز فیسا هم منشن کولی شئ ګوره که فار ایگزامپل ایز فیسا انټر یور نیم انټر یور ایز فیسا نمبر انټر اماونټ سبمیټ باندې به کلیک کوئ بیا نو هغې نه تاسو خپل ویډرا هم ایزیلی کولی شئ ډېر په اسانه باندې دې نه تاسو خپل ویډرا کولی شئ
بیا په مای اکاونټ که زه کلیک کوم نو دلته تاسو نیم فون نمبر ایډریس پاسورډ د تاسو ایډیټ کولی شئ او د دې نه خپل کار اخیستی شئ. نو دوستانو تاسو وکتل ما صرف 1 منټ کار وکړو په دې کې او په 1 منټ کې ماته 55 روپیز ما اکاونټ ته بیلنس ایډ شو. نو هم دوستانو دغه شان تاسو د دې نه دنیا بیلنس ګټلی شئ، دنیا پیسې د دې نه ګټلی شئ. خو که ډیلی تاسو په ډیلی بیسس باندې به دې کې کار وکئ او په ډیلی بیسس باندې د دې نه خپل حساب کتاب واخلئ. نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو دا ویډیو که تاسو ته صحیح لګېدلی پلیز تاسو ته ښه لګېدلی نو زما چینل سبسکرایب کړئ د مخکې آنلاین ارننګ او د نور انفارمیټیو ویډیو دپاره. تھینک یو سو مچ فار واچنګ. الله حافظ.